جاب کې پیر مهر علی شاه ګوړلوي سرکار دې را پاسېدو وای تا چیلنج کړي مولیانو ته وای زما چیلنج دی وای ستا چیلنج ما ته قبول دی پیر مهر علی شاه صاحب دغه بدبخته چیلنج قبول کو او ورته وی د خلکو په وړاندې به زه تا ذلیل او رسوا کوم او میدان د مناظرې وټاکلو شاهي مسجد په لاهور کې د میدان د مناظرې وټاکلو او ټولو خلکو ته دعوت ورکو چې راشئ یو طرف ته بدبخت قادیانی دی او بل طرف ته یو عاشق رسول پیر مهر علی شاه ګوړلوي سرکار رحمت الله علیه او دغه بدبخت رب ذوالجلال داسې کمال ورکړو چې دغه کتاب راواغشتو پن به راواغشتو په دوانو لاسونو کې به ونیو او لیکل به شروع کو د دې طرف هم لیکل کول او په دې لاس به د دې طرف لیکل کول په دې طرف به هم لیکل کول او په دې طرف به هم لیکل کول خو چې لیکل به وکړو چا به پړاوله به ټول سم لیکل شي دې بدبخت کې دومره کمال په دې ګوتو کې ورته وی راځه قلم راواله زبم راواله مو تم راواله خلق را جمع دي وی وایا وی څنګه پاس بکو وی یو لاس کې تم قلم ونیسا په بل لاس کې به زم قلم ونیسم دا قادیانی ورته وی تبم په کتاب کې او کاپی کې د دې طرف لیکل شروع کې په دې بل لاس په دې بل طرف لیکل شروع کې مونږ خو په یو طرف لیکل کولی شو هغه بیا د یو طرف پړاویږي خو که په دې بل طرف مو لیکل شروع کو نو لیکل نشو کولی او که چاوم کو نو بیا به پړاوي سو که خو بکګي وږي کرخي دې بدبخت په لاس کې دا کمالو چې د دې طرف به هم لیکل کول د دې بل طرف به هم لیکل کول چې بیا به د دې طرف پړاول هم به صحیح پړاوېدل چې د دې بل طرف د پړاول هم به صحیح پړاوېدل داسې لیکل به کول پیر محل شاه سے وی دا خو کمال نه دی ګوتو کې چې د قلم کې خو دغه خو لیکل کوي کمال دا د قلم کې دا او قلم ته وای چې را پاسا او اولی که چې زه برحق یم هغه بدبخت پته و چې قلم څنګه را پاسي چې دا قلم کې د مو پاسا او لیکل شروع کنو دا خو پاسی نه دا خو رب ذوالجلال بعض خلق لا دا کمال او خصوصیات ورکړي او دا چې د اوسنو خلکو سوچ فکر له شروع کې دی خو منی نه دا کرامت ته دا عقل خلاف ته او سليمان عليه السلام تخ په پاوا روانو دا غدا معجزه و مریم بیبی له به موسم میوه براتلی داغه دا کرامتو پیر مهر شاه سے وی قلم ته دی وای چې را پاسي او چې ته برحق کې ودی لیکي کنه هغه ودا څنګه را پاسي هغه وی صبر او کزه ورته وېما وی تاسو یو طرف ته شه خلک یو طرف ته کو بل طرف ته کو خلک وی کدی رشا قلم ته وی چې را پاسه او دا خبرو لیکا چې قادیانی برحق دي خلک یو طرف ته کو سه بل طرف ته منځ ځان لکلو کو وی ما ته متوجی شه خلق متوجی شو غوی کدی قلم تی را پاسه وی کته چې خلق په یو طرف بل طرف شو وی قلم ته ګوره خو چې قلم ته کو ته د من نغل ورو تختې لاړو تختې چرته قلم ته وی چې پاس خلق راجم شو پیر مهر شاه صاحب ته وی قربان کدی پتا مخ کې شو تا ته ویلو چې قلم ته وی پاسه چې اول کی لا اله الا الله محمد رسول بیا به قلم پاسې دو نو حضور مبارک خپل دوسم پیجن خپل دشمنم پیجنی پیر مهر شاه سے بوئی زه خو د پندانه په خپل نیم راغلی شای مسجد تخپل نیم راغلی د قلم دا خبره خو زه د ځان نه کوم دا خو د کونینو سردار امام الانبیاء بیگا دربار رسالت کې زما شمه بل شوا او د کونینو سردار را ته فرمای پیر مهر شاه پندای کې سکے لاړ شای مسجد ته بدبخت راغلی دی د نبوت اعلان کړی دی خلکو په وړاندې رسوا کا کلم توایا چې پاسا کلمه طیبه ولیکا کما چې پارش مو الله باندې لیکل شوی دا پیر مهر شاه سے وی د کونینو سردار زما انتخاب کړی دی وی زه خدا حضور مبارک د طرف نه یو سفیر راغلی ما یو متکلم راغلی ما یو وکیل راغلی ما او زه چې کلم ته وایم پاسا نو څنګه باندې پاسي دا کلم د چا د خاطر دی موږ د چا د خاطر یو که صورت د محمد نوې پیدا کړي به خدای نوا دا دنیا حضور مبارک خپل دوسم پیجنی او خپل دشمنم پیجنی خدام یاد ساته چې بیا څوک د رب ذوالجلال د محبوب نبی دوستان چیړي چې چیړي نو بیا ګورې هغه دنیا هم ذلیل او رسوا ده او آخرت هم بیا ذلیل او رسوا ده چام چې د پاکو خلکو پس خنداګان او ټوکې مسخري کړي نو هغه خدای پاک ذلیل او رسوا کړي هغه قادیانی بدبخت بیا داسې شو چې کموډ د پاسه بیا مردار شو خلی په کموډ کې دنه ورننه وته و داسې بیا ذلیل او رسوا شو